زموږ همکار امینه اکبری استودیو ته راغلې ده او وګورو چې څه معلوماتي مطلب یې راوړې دی. انیف اما څه شلی یو ګیله شایم راسره راوړه. مینې مهرباني، سهار دې په خیر. سلام اشما جان، سهار دې په خیر. نو ته چې کله سهار راپاسېږې هرومرو وایي باید چای اوسي. مخکې له مخکې حنیف جان ته وایي چای درته راوړې. نه هغوی خو ما ته یې راوړې، تا ته یې راوړې. بالکل خیر، زه ډېرې خبرې کوم نسبت تا ته. ما ته راوړې، تا ته بیا وروسته پروا نه لري. مهرباني، څه خبرې دي؟ خیرتي ده؟ مننه، ژوندی اوسې. موږ اوس کتل چې همیشه کوم ترکاري به وي، میوه به وي، د کالي راوتل. نن می جامې راوړې، فکر به کوي چې ما جامې راوړې کنه. د جامو پاک له معلومات څه به ایته ذهن کې همدا اوس سره ځي. زما ځان کې دا راځي چې د نړۍ هغه قیمتي جامې یا مدرن جامې کې داسې داسې اوسي، ځکه داسې جامې په نړۍ کې چې قیمت څو میلیونه ته رسیږي، کنه څو میلیون ډالر ته، ځکه چې پکې الماس یا طلا کار شوي دي. نو په دې کې نه پوهېږم چې دا به د مچنګ موضوع وي یا نه پوهېږم. نه شمل جانا، داسې کوم څه نه دي. نن مې ځکه چې رنګونه ډېر زیات مهم رول لري زموږ ستاسو په ذهن باندې، په خصوص د جامو رنګونه یا د اتاق رنګونه یا کوم شان څخه چې موږ استفاده کوو، بوټان، همدارنګه ټیکری. نو رنګ زموږ په ذهن باندې داسې څومره اغېزه لري او زموږ په روغتیا باندې پوهېږي. حشمت، ما چې کله په څېړنو کې مطالعه وکړله، کله چې معلومات راغونډول، نو دا رنګ هم خپله د درملو په شان ده. معدې ته څومره ګټه رسوي وینې ته. نن مې دې پاک معلومات، حتی ځینې کسان دي کنه چې د دفتر کوټې رنګ څو رنګ کوي چې ذهن آرامي او دا وقت دی. ته به رنګونه پیژنې؟ رنګو سره بلد یې؟ هو، ډېر بلد یم. زه چې مطالعه ډېر زیاته کوم. دا کوم رنګ ده؟ زما درې شي دا فولادي. ها، فولادي. او د پوپل کالی کوم رنګ دی؟ نخودي رنګ دی. نه نخودي خو نه دی. نخودي نه دی. نخودي نه دی. خانو سیدار، زه پرنګونه فقط تور سپین صحیح پیژنم، چې بعد خان نور رنګونه کې ډیر بلد نه یم. کنه سور جګریم باز نه غلطی، کنه بیا جګری نه پیغام بسوځیدل یا تاریک او نه پیمروخانه وي. خب او وګورئ چې درنګو پاره د سره وړي کوم ډول جامې باید واخلي. سم داش مجان، نو په لمړي کې سلامونه او لیکلي وړاندې کوم ټول لیدونکو ته. هله د چې خایسته سهار او پیل کړي اوسېږي او تر دې د ما مو په خوخي خوشحالي سره رسول اوسېږي. نو څنګه چې زموږ همکار رشمت جان هم سره خبرې وکړي، نو نن می د رنګونو د ګټو او د زیانونو په اړه معلومات چمتو کړی دا چې رنګ مثلا زموږ اساسو د جامو رنګ دا چې موږ تاسو باید کوم رنګ جامې واغوندو، کوم رنګ اتاق ځانته رنګ کو چې زموږ اساس ذهن آرام اوسېږي او زموږ اساس روغتیا ښه اوسېږي. منګو تاسو تل د دې په فکر کې یو، صرف درمل دي، صرف خواړه دي چې زمونږه روغتیا ته ګټه رسوي او یا هم زیان نه رسوي. نو رنګ هم زمونږه تاسو په ژوند کې ډیره زیاته مهمه برخه ده چې منګو تاسو باید تل ورته زیرو اوسېږو. لومړی په پیلو کې مادي تور رنګ نه، تور رنګ هغه څه دي چې مثلا سړي چې زمونږه تاسو د ښه شخصیت ښکارندوی کوي، یعنی زمونږه تاسو شخصیت ډیر لوړ ښایي. خو لیکن تور رنګ د افسردګۍ لامل هم کیږي. شمال جانب په بخصوص په افغانستان کې چې زه ګورم، ډیری سروې کې هم همدا خودل شوې ده چې ډیری کسان د تور رنګ څخه ډیره زیاته ګټه اخلي. هغه کناري نه وي او که ښځې نه وي، نو تور رنګ که موږ تاسو ډیر زیات واغوندو په متوسط شکل سره، صحیح ده، مثلا په هفته کې یو ځل اوسېږي، په میاشت کې دوه درې ځلې موږ تاسو تور جامې واغوندو او هم د تورو بوټانو څخه ګټه واخلو، تور ټیکري څخه ګټه واخلو، نو که په ډیر شکل سره هر ورځ تور ټیکري، تور جامې اوسېږي، تور بوټان اوسېږي، زموږ تاسو د ذهن د خرابوالي لامل کیږي، د حافظې د خرابوالي لامل کیږي، همدا لامل کیږي چې زموږ تاسو یادښت ضعیف شي او موږ تاسو د یو ډول اضطراب او استرس سره مخامخ شو. نو تاسو تل هڅه وکړئ چې روښانه رنګونه، کوم رنګ چې تاسو په خپل خوخیږي، تاسو یې واغوندې، هغه رنګ جامې او اتاق ځانته رنګي. نو تور رنګ دا هم دا مثلا کله چې موږ تاسو تور رنګ غوندو، ځین داسې کسان دي چې لږ شاندې افسردګي چې لري، هغه تور رنګ چې غو نظام پکې آرام احساسوي. نو په هغه حالت کې صحیح ده، خو لیکن که تاسو یو ډاکټر ته لاړ شئ، روان شناس ته لاړ شئ، په دې حکله باندې یو مشاوره ترسره کړئ انفرادي، نو دا به ډېر ښه وي. نو سور رنګ هغه رنګ ده چې ډېر ښایسته رنګ هم ده. کله چې موږ تاسو سور رنګ جامې غوندو، ډېر ښایسته هم ښکاري او زموږ تاسو د ذهن د آرامښت لامل کیږي. کله چې موږ تاسو سور رنګ جامې غوندو، بیا هم کوم سور رنګ موټر ګورو، سور رنګ ګل ګورو، موږ تاسو ذهن سي آرامه کیږي. ذهنم که ستړی هم اوسېږي، ډېر د خوشحالۍ احساس کوو. په څېړنو کې ثابته شوې ده چې سور رنګ د وینې د زیاتوالي لامل هم کیږي او د هډوکو د کلکوالي لامل هم کیږي. نو شمه جانه، کله چې ما د رنګونو په اړه باندې معلومات چمتو کول، مالی شاید د لیدونکو به هم حیران شي چې دا درمل دی او که رنګ ده. یعنی دونه زموږ اساسو په روغتیا او په ذهن باندې مثبت اغیز لري. سپین رنګ هم زموږ اساسو د پاکوالي ښکارندوی ده او د ذهن د آرامښت لامل هم کیږي، د سترګو د دید د زیاتوالي لامل هم کیږي. که څنګه چې موږ تاسو وایي ولاد خو ویټامین لري، موږ خو یې خورو نه چې زموږ د بدن زموږ روغتیا ته ګټې ورسوي، خو لیکن زموږ اساسو ذهن هغه څه ده چې موږ تاسو کله ذهنن چې آرام اوسېږو، خوشحاله اوسېږو، زموږ اساس روغتیا به هیڅکله هم خراب نه شي، تل به روغ رمټ اوسېږو.
نو تاسو کله چې مطالعه کوي د مطالعه پر مهال تل سپین جامې واغوندي او یا هم نارنجي جامې واغوندي، نو نارنجي جامې او سپین جامې زموږ تاسو د ذهن دار مخت لامل کیږي او کوم مطالعه کوم درس چې موږ تاسو وایو هغه زموږ تاسو ذهن ته ډیر په سمه توګه باندې جذب کیږي. نو شیرچای رنگ هغه رنگ ده چې کوم کسان چې د معدې تکلیف لري باید تل د شیرچای رنگ څخه ګټه واخلي، خپل اتاق ځان د شیرچای رنگ کې او هم شیرچای رنگ جامې واغوندي تر څو چې د معدې تکلیفونه مو بالکل ختم شي. د ماشومانو لپاره هم تل هڅه وکړئ چې پیستای رنگ جامې ورته واغوندي او شیرچای رنگ جامې ورته واغوندي او سپین رنگ جامې ورته واغوندي. دا هغه رنگونه دي چې د ماشومانو د ذهن د آرامښت لپاره ښه دي او د پوستکي کې هم ډیر زیات مهم رول لوبوي. که موږ تاسو روښانه رنګونه واغوندو هغه د همدې له امله کېږي چې زموږ ستاسو پوستکی هم ورسره روښانه شي، سپین شي او یا هم کوم بخارکونه اوسېږي زموږ ستاسو پوستکي کې، کومې لکې اوسېږي هغه هم د تل لپاره ورکېږي. تاسو تل تور رنګ او تیره رنګونه واغوندئ هغه د همدې له امله کېږي زموږ ستاسو ذهن ستړی اوسېږي، تل ستړي اوسېږو او زموږ ستاسو ذهن هم خراب شي. او بل دا چې نارنجي رنگ پاړه مې ویل چې کله مطالعه کوي باید نارنجي رنگ واغوندي. نور نارنجي رنگ د همدې له امله کېږي چې زموږ ستاسو د سږي ناروغي هم له منځه ویسي. په څېړنو کې ثابته شوې کوم کسان چې نارنجي رنگ جامې اغوندي او روښانه جامې اغوندي هغوی هېڅکله به هم د سږي د ناروغۍ سره مخامخ نه شي او د ګردو د ناروغۍ سره به هم هېڅکله مخامخ نه شي. که ستاسو هډوکي درد کوي نو تاسو تل هڅه وکړئ چې د سپین رنگ جامو څخه ګټه واخلئ. طبعا چې موږ تاسو ته ښکلي ویښتان ځلانده ویښتان ښه مهم دي چې موږ تاسو باید ښایسته ویښتان ولرو. تل هڅه وکړئ چې رنګه ټیکري په سر کړئ، سپین رنګ ټیکری اوسېږي که نارنجي رنګ مالتای رنګ یا زیړ رنګ اوسېږي، نو تاسو دا رنګ جامې او هم دا رنګ ټیکري واغوندئ چې ویښتان هم ښکلي شي او د کوم سر پوستکی چې د هغه هم د ټیکري د اغوستلو کې ډېر زیات مهم رول لري. تاسو روښانه رنګ ټیکري واغوندئ تر څو چې د سر د پوستکي د ناروغۍ سره هم مخامخ نه شئ او ښکلي او ځلانده ویښتان ولرئ. نو د سترګو داسې ځینې وخت کېږي موږ تاسو عمر هم ډېر زیات نه وي، عمر هم کمې خو لیکن سترګې مو ضعیفې اوسېږي. لامل یې څه ده؟ همدا ده چې موږ تاسو تل تیره رنګ جامې اغوندو، مثلا تور رنګ یا هم جګري ډېر تیره رنګ یا هم داسې بانجاني تیره رنګ اغوندو، هغه همدا لامل ده چې موږ تاسو د سترګو د ناروغۍ سره مخامخ کېږو. تل روښانه رنګونه واغوندئ. کوم کسان چې د روماتیزم ناروغي لري هغه کسان دې تل هڅه وکړي چې زیړ رنګ او د لیموي رنګ جامو څخه د ګټه واخلي تر څو چې دې ستونزو سره هیڅکله هم مخامخ نشي. اشمت جان تا به هم دې ته پام کړی اوسېږي کوم رنګ چې، او یو څه ته باید موږ تاسو اشاره وکړو، هر کله ولو که هغه نارنجي رنګ اوسېږي، زیړ رنګ اوسېږي، سپین رنګ اوسېږي، کوم رنګ جامې چې زموږ ستاسو خوښېږي، ځان ورسره آرام راحت احساسوو، تل هغه رنګ جامې واغوندئ. بالکل ځینو باندې بیا دا رنګونه دومره ګران وي چې بیا نوم یې هم زده کنه، لکه سورګل کنه. بالکل سورګل به څومره ډېره وینه لري، زیړګل هم شته، نارنج ګل هم شته. خیر ښه دی، خو دغه بیا وایي چې همیشه وایي دا تور رنګ چې ده شاهانه رنګ ده کنه، معمولا ډېر استفاده کېږي. زما هم خوښېږي. خیر مورد کې خو د جامو سربېره دغه د کوټې رنګ بل خصوصا کومه کوټې کې چې خلک ویده کېږي، یعنې د خوب کوټه وي، هغه که داسې رنګونه آرامه رنګ اوسي لکه پستهي یا ځینې نور رنګونه، دا ویل کېږي چې په ذهن باندې ډېر تاثیرات لري، نو خیر په ځان به تطبیقوو. بالکل اشمت جانه، شین رنګ هم زموږ د حافظې لپاره ډېر ښه ده، او کوم کسان چې د ژبې لګنت لري، ژبې بندېږي، تل شین رنګ واغوندي تر څو چې د ژبې دا کومه بندوالی هم چې ده دام بالکل له منځه وړي. نو اشمت جانه تور رنګ خو ډېر طرفداران لري، خو هیله ده چې وروسته له دې تور رنګ ډېر ونه کارول شي. صحیح، مننه. مننه.